سلامونه نیکې هیلې او احترامات ملګرو امید ساتم چې ښه به او زندګۍ نه به خوندونه اخلئ. نن زموږ ویډیو ټاکبیک باره کې ده چې ټاکبیک څه ته وایي او د دې یوز څه دی، دا استعمالیږي څه کې. نو ویډیو پوره وګورئ او ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ. ټاکبیک موږ سره د هغه خلکو لپاره استعمالیږي چې کم ړانده وي او هغوی موبایل استعمالوي، نو هغوی به ټاکبیک آن کوي. دا د ګوګل یو خپل ایپس دی چې کوم د ړندو لپاره یا د هغه کسانو لپاره چې د چا نظر کم وي. نو ټاکبیک به آن کوو د کوم ځای نه. ټاکبیک به راشو موږ دلته سیټینګ ته، سیټینګ باندې به کلیک وکړو. سیټینګ باندې د کلیک وکړو، راشه ښکته راشه دلته اکسیسیبیلیټي باندې کلیک وکړه. بیا د هغې نه ښکته راشه بیا اکسیسیبیلیټي باندې کلیک وکړه. دلته وګورئ تاسو ته دا ټاکبیک ښکاري. دې باندې کلیک وکړه، دا آن کا. دا چې آن کې تاسو ته داسې یو قسم انفارمیشن راشي، الاو ورته ووایه. دا زموږ ټاکبیک آن شو چې کوم باندې ته یو پیر کلیک وکړي، دا شین کرښه ته تاو شي، نو بیا به پرې ډبل کلیک کړي، نو دی به بیک ځي. دا وګورئ کلیک بیا ډبل ټیپ پې وکړي، دی به شاته ځي. زه ډایرکټ دی شاته لاړم. د دې استعمالول ډېر اسان دي چې ته څه هم کې هغه به تا ته دی وایي. د دې د بندولو طریقه، دې نه بره چې کومه پرده راولي دا به په دوو ګوتو راولي، بیا به یې ښکته راولي چې دا به بندې څنګه. د لګولو طریقه خو موږ لراله چې دا به موږ لګو څنګه، استعمالو به یې موږ څنګه. د دې د ختمولو بیا داسې طریقه ده چې دې سیټینګ باندې کلیک دې کړو، بیا ډبل کلیک وکړه. ډبل کلیک دې وکړو، ته لاړې سیټینګ ته، بیا په دوو ګوتو باندې دې ښکته بره کېږي. دوو ګوتو باندې به ته دې ښکته بره کې. بیا راشه شارټکټ کوم ځای نه چې آن کېږي هلته نه آف کېږي هم، په دې ډبل کلیک بیا وکړه. دلته راشه وګوره اکسیسیبیلیټي ته، دې باندې بیا ډبل کلیک وکړه. ټاکبیک دا دی، بیا پې ډبل کلیک وکړه او دا آف کا. ډبل کلیک وکړه، دلته سټاپ وه، بیا ډبل کلیک وکړه. دا ستاسو ټاکبیک ختم شو. نو موږ له راکړئ اجازت، زموږ ویډیو په ختمېدو شوه او راکړئ راله اجازت. والسلام.